پروگرام کې یو ځل بیا هر کلی کدونکو د بریک تر دونه وړاندې موږ تاسو سره خبره کړې وه، تاسو سره مو لوس کړی و چې زوبا د بنو حلوا مشهوره حلوا ده. په دغه حواله باندې زموږ سره رپورټ موجود دی، د محمد وسیم د بنو نه موږ ته رپورټ رالیږلی. راځئ لا وګورو چې دا حلوا څنګه جوړیږي او خلک د څومره خوندونه لی. بیا راځو په دې باندې خبرې. بسم الله الرحمن الرحیم. دا مشرق ټي وي خصوصي پروګرام ستاسو غږ کې زه محمد وسیم موږ سره کیمرامین دی اسفندیار خان. کتونکو په نور پروګرامونو کې همونګه د بنو او لسته چې کومه ستونزې سره مخې ته وي، کوم مشکلات وي، هغې باندې رپورټونه کوو، پروګرامونه کوو. خو نن موږ چې کوم پروګرام دی دغه د زموږ کتونکو چې کوم دی هغې دپاره یو د ریفرشمنټ پروګرام دی. د بنو چې کوم سوغات دي، د بنو حلوا چې کومه ده، په هغې باندې به رپورټ جوړوو. په بنو کې چې څومره خو مو مشهورو د حلوا فروش دي، حلوا خرڅوونکي دي، هغې ته به ځو، هغې سره به خبرې اترې کوو. په زموږ نظرین چې کوم دي هغې ته به ښایو چې دغه حلوا چې کوم ده دغه دوی څنګه جوړوي، چې په ټول پاکستان کې تقریبا مشهوره ده او دغه رنګ په ټول پاکستان کې او بهر دنیا ته هم دغه ځای نه دغه حلوا لګل شي. نو راځئ چې دوی سره به خبرې کوو چې دغه حلوا دوی په کومه طریقه باندې جوړوي او کوم کوم سیزونه چې کوم دي هغه په دې کې استعمالېږي. نو راځئ موږ سره اوسو. د نیکمه پلورو شیر غلام دای دا باز غلام په بسی مشاعر ده، او د هندوانو د وخت نه دا په هاي او هر ساي په موږ په اصلي غوړي شو اوسو ډالډا غوړي دي اصلي غوړي ګرون دي او موږ خپل پرم دا او ته نصیر پم بيستړ اي موږ او د خپل پرم دا او موږ خپل خپل پرم دا او بیا سعودي دا سي دبي دا سي الين دا سي شارجه دا سي دې ملک ته لا ورته سي شولتا مرمشا مرلیتا باندې شو غون خلک دا بازار غړیا او خریا په موږ سامان ارزونو ساوکاوا په سامان چیکشه تقریبا سال وشي به سروا دیشي به سروا پس په 300 دا سامان چیکشه اوریټ نیو غره 43 تا چینو غره 5200 کم سوجیو غره 3000 دا پی اف 120 تي سامان چیک دا کوزه ولې میرال کی چیکو خرسای چې سامان ساوکاجو ساوکا دو سر سوجی وی 12 کیلو پی ای او سر غوډی وی یو نیم سر شینی وی سامان تر غلی जमानन सड़क था वो अध्यक्ष पर अब या मिडवेल से चलो है बसी वालू रसा हुआ उखड़े वो जाओ रसा मिस्ता खानों का इधर जोनी है ना पो जोनी है सन है चाकि मारो से बाती ना कौल पकड़ी सा है वो दे आसिल है कोड़ी है वो रसा से बाती ना मेरा कौल बहनन मिर्रा चनाक पर सीख ले चलो आगा दे जोनी याद को चे ताजा को वो डेरा खानों का ही वो उड़िया होना केर तावड़ी वो मिसाल लगा दा उखड़े वो एनन ना तकरीबन दे 10 साल ना वो दा शाही रह दा वो डेर मशहूर शाही दा वो खाल के डेरा लारा बारा उन्होंने वो डेर सिपाही है कहीं वो आगा शाही दो चार सर अंगे दो आशाई पोजीशन है मिर्च मिर्च था बल्कि सना सो दिमाग गुजारा पे केडी जे जम जमी सीजन दा दो तीन महीने चार महीने सीजन हुई दिमाग गुजारा पे केडी वो गर्मी है शो बेदा सही जे गर्मी है खरोक खुदा ना दा शाही को जमी सारा था लुक लारी वो बंदा का तो चे फायदे शाही दा सफा शाही इस्तेमाल आई लगा पुछी पुछी मिर्च पल गर्जी داسې نکیش شای نه لګای چې سړی هر ځنه کوي مې خپل استعمال آی حالانکه دا د دوبای را سچې سټم نامې ان شاء الله الحمدلله دا شای مې راون کړه دا لکه نه راواسي کې دي خلک بار ملک ته وړي دوبای ته سي سعودي ته سي بار ملک ته سي خلک په خپل ډیماند باندې غوړي زه د سپین تنګې نار غلایو اچھا او بل د ورن کای مر سره ورسته مې خدایش ته مو چې لکه سنساری ورشاجي کې مې دا ډیره مشهیره دوه ادا په پوهه سره موږ به ضرور موږ خو خره په داسې مخفل مخ ډیر شاو خو کنه موږ را خړلې مې وای کنه ولکه کم تیر مقام مې لوي دلته ډیر تاګو اوس مې چې کومه ورغلې په مو دا جره ساجي وسی سپیشل اجا دا کې ورشه دې پورا بیا ال دار کول چې موږ دا ورشه مې شاو خو په دې بعد دا شارې مارې دې په دې بعد دا شارې کو کنه هي من هو مو چې داسې چې خما خا چې باندې تر شغه ورشه خو به ضروري دوی وای نه خوره بس پنځه ورشه خو خصوصی شاید ہے نا ان شاء اللہ دمیر اور شاہ ابو ٹول پاکستان سے مشورہ دو اے نا بعد باہر ملک کے تادری میں دبئی تاسی سعودی تامیر ندری میں او دا وزیر چ پوسا نا روشی دا خود امرا چیر بل پلا سینہ چ سے میر سان گور شاہ خوڑ لیے نے کم اس کم نیم نیم سر کو خوریا دی ہے میرا چ کیما دو ریک شاہی لگائی کا گھوڑی وی کا چینی وی کا مائندائی بیا زگا دا حال مشتر دری میں ویلے چ پیادی دی اور سارا چ پی گلاس آئی او رشا آئی بے دات وڑے سارا لگے ری اور اب دا شاہی چکین دا اور شاہ دا جی دے سوڑو دو او پا سوڑو شے خال کیا ڈیرا خوری ویلے چے دا گا سوڑو ختم کائی او پا گرمی شے بے خال کسی کنو خوری چے آسا دو گرما دو چے بے اوری آخوری وی دگا تصیر گرم دگا دا پا جمی شے خال زکا خوری چے دا گرم آئی دگا سا شودی آئی تصیر گرم دا پا جمی شے دا شاہی ڈیر لگی برطانیا پر رہ ہوتلی دو میش پل دا سیشا چھے میش دا وزیرستانی شا او اس دے باقی خیلے کیم کی
میشه روشی بس دلائی نای مستاوی و شوداوات شی و رشاوی شا و بس جمعی چم ده که رشا غاچ و اخره بیادش که دست بیجی سرده ایده غد تا غد برابر شی و زکام دیوی غد دیوی شا ادقه پا بچه میشه روشی شا و رشا اخره یا شوداوات شی شا یا مستاوی شا شوده و رشا دو و پجومی شه خلق در پا مین اخری شو خواند که چه سرای اخری بان میرا ایره ساٹھ پین ساٹھ سال نزادی کندورا که پجومی شه میرو تا پیرا کوای نشی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آره کسی تا چه بسم اللہ تیرا وی بیا دیرا بختار آئی امو الحمدللہ چه دک ورشا موشی رکڑی دو دگه ورشه تقریباً دنن نا 20 سال وشل چې دغه ویلا باندې سره مو مهنت کړه دا او داسې مهنت مې کړه دا چې وړې و د زړې و د شپنجری و د ژوندکی دا چې وا خلو خوري بیا دوه مخلیا غوړي چې یو ور ایسی اې دوه مور اوري چې دوه ور ایسی اې سلیر ور نه راوري ویلې وري چې په داسې د وطن شود دي د غوې مشه تازه شود دي د پنجاب شود نه دي وچ پی نه دي دوه غنټې سپته وال دي او په داسې حالز غوړای دا او په داسې مطلب دا چې بغیر بل غوړای نه استعمالو ولو چای آی پشه او دوه غنټې سپته والا وی او فیور شاید برابرو ان شاء الله چې څنګه به مون خپل ناز ګروندا داسې مومن د ټول عوام ناز ګروندا چیرې زه خندنه آی شاید نه استعمال ک نو یو لگاو سپوی واکشلی وی او رزګور واکشلا وی او ان شاء الله چې ورشا واکشلی وی ان شاء الله رحمان جزو چیرې خندنه آی خندنی چارنو پس دا ورشا خو میز په خاوري زکه چې په خیر شرط وي چې دا ورشا څه دو دا ورشا ته بیا څه ور وړې وردا زکه چې دا ورشا ډیرا ایون په خای ملاوټ نشته په شه خپل اخره یې شکر ما دا و دې شکر به وجود از دم را اخره یې یواد به خپل پکاو کتون کو یقینا چې دا پنو چې څومره دوتا خلوا فیروش دی خلوا خرسون کې دی هغه ما د منګه وګرځدو هغه سره به مو خبره وکړي گاک شکم دی هغه هم خبره وکړي یقینا چې تاسو به مو خوښ شوي دا پنو خلوا اوس دکړي به مو می چې دا په کوم ترکیب باندې جوړیږي څنګه څنګه شکم دی سزونه پکې استعمالېږي او سوسه سزونه شکم دی هغه پکې استعمالېږي کتون کو منګه چې دلته کوم خلوا فیروش سره مو خبره وکړي نو هغه وایي چې دا تقریبا د پاکستان ستان جوړول نه مخکې چکم دی دغه زمنګا پلار نیک دغه کاروبار شروع کړی او دغه حلوا هغه شروع کړی او هغه سلسله چکم دی هغه مونږ هم را روان کړی دا او دی دا وایي چې مونږ چنن پټول ملک یا پټولا نړۍ کې د بنو حلوا مشهور ده نو هغه وجه هم دغه دا چې دی ټول خالص سیزن استعمالای خاص قسمه سبکه ملاوټ نوي نو کتون کو بل پروګرام پر مونږ تر کې عزت تعالی پامن درمن رپورټ تاسو کو د بنو حلوا تاسو لیدا او د بنو حلوا څنګه جوړیږي او کوم کوم علاقو ته کوم کوم ملکونو ته دغه لګی شي او د کم وخت نه دغه دوکانونه قائم دي او دغه خلکو کاروبار چې دا روان دي په دغه حلوا کې قدرتي اجزا شامل دي ځکه دغه خلک ډیر زیات په شوق سره خوري او د دې سره سره دا صحت له هم هغه شان نقصان نه ورکی کم چې کیمیکلز او داسې زونه ورکی یقینا چې دغه حلوا بس تاسو هم خوښ شوی او تاسو هم ځان ته راغواړئ مونږ هم کوشش کوو چې دغه حلوا ځان ته راغواړو او قدرمنو کتونکو نن چې زمونږ د پروګرام درې برخې وي د نورو کله پشان په لومبۍ برخه کې مونږ د ایبټ آباد احوال تاسو ته وښودلو چې د ایبټ آباد خلک چې دی کمځایي اوسېدونکي دي هغه کومو مشکلاتو سره مخ دي او دغه سیمه چې دا دغه د سیلګرو لپاره نور څومره اټریکشن جوړولی شي څومره خلک ځان ته راغب کولی شي که حکومت دغه علاقې ته پاملرنه وکړي او دغه کمې مسلې چې دي دغه ختمې کړي د پروګرام په دویمه برخه کې کتونکو مونږه شانګلې طرف ته لاړو د شانګلې کې دغه څوارلس کلن ماشوم چې دی هغه قتل کړی شوی ډیر په بې دردۍ سره د هغې قاتلانو سره هم مونږ خبرې اترې وکړې د هغې کم تفتیشي افسر چې دی د دغه کیس د هغه سره هم مونږ خبرې اترې وکړې د عافظ حسین کم ماشوم چې قتل کړی شوی د هغه کورنۍ خبرې هم تاسو واورېدې خو خبره ذمواري چې دا به طور معاشره زموږ د ټولو جوړیږي زموږ د حکومت هم جوړیږي او په خصوصي توګه د والدینو دا ذمواري جوړیږي چې خپل بچو داسې تربیت وکړي چې هغه د تشدد طرف ته نه ځي او خبرې چې دي په خبرو باندې حل کوي او مسلې چې دي هغه د خبرو اترو د مشرانو د جرګې په ذریعه باندې او د قانوني کاروایي په توګه باندې حل کړي نه چې په خپله باندې تشدد لار خپله کړي او یا سو قتل کړي یا چا سره جګړه وکړي کتونکو د پروګرام درېم برخه کې د بنو حلوا په حواله باندې تاسو رپورټ وکړو د بنو حلوا چې دا هغه په ټوله دنیا کې مشهور ده د دې سره سره د ملک ګوټ ګوټ ته دغه حلوا خلک د ملګرو ته لیږي او د دغه حلوا چې دی هغه تاریخ هم تاسو ته موږ وښودلو کتونکو د پروګرام چې نن وخت سرته رسید بل پروګرام پورې مال راکې اجازه تلوي الله پامان.